ایمان پلورونکي 89 برخه د سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله د دوران رښتینی کیسې. صلاح الدین پر دغه مکارا پیدا کړه ته یو بل صلاح الدین پر دغه مکارا پیدا کړه. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى اما بعد. ورونه د سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله د کیسو په ترڅ کې په تیره برخه کې موږ تاسو یو عنوان پیل کړی وو. هغه دا و د اسلام پایښت په خام تار پورې ځوړند. او ورونه په تیره برخه کې تاسو واوریدل چې د اسلام ستر فاتح او زړور مجاهد سلطان نور الدین زنگی رحمه الله وفات شو. او وروسته غدارانو د هغه کوچنی زوی الملک صالح د هغه په ګدۍ باندې کېناو او هغه په دمشق کې خپل مشر وټاک. د تیرې برخې په پای کې تاسو واوریدل چې د سلطان نور الدین زنگی رحمه الله کونډې میرمن رضیع سلطان صلاح الدین ایوبی ته یو لیک استولی و چې په هغه لیک کې میرمن رضیع د سلطان صلاح الدین ایوبی څخه جدي غوښتنه کړې وه چې ژر تر ژره باید دمشق ته ورشي او د هغه ځای حالات کنټرول کړي. د تیرې برخې پای کې تاسو واوریدل سلطان صلاح الدین ایوبی استازي ته په خوله وویل چې میرمن خاتون ته زما له سلامه څخه وروسته ووایه چې زه حتما ګام پورته کوم، خو هر کار په فکر او سوچ سره کېږي. ورونو سلطان صلاح الدین ایوبی د شام ټولو امیرانو ته د یووالي، وحدت او د صلیبیانو سره د جګړې په هکله پیغام واستاوه تر څو د هغوی نظر څرګند شي او د راتلونکي لپاره د ملامتۍ څخه هم خلاص شي. خو هغوی ټولو د دې پیغام منفي ځواب ورکړ، ځینو خو لا ټوکې او مسخرې هم پرې وکړې. خو ورونو هلته بیا چې په دمشق کې د سلطان صلاح الدین ایوبی دغه لیک الملک صالح ته وړاندې شو، هغه نور امیرانو ته ورکړ تر څو هغه ولولي. امیرانو چې لا مخکې د سلطان صلاح الدین ایوبی مخالفت کاوه الملک صالح ته وویل چې اوس یو کوچنی امیر ستاسو په وړاندې دومره سپین سترګي کوي او تاسو د جهاد او یووالي خبرې کوي. دا ستاسو صلاحیت دی چې د جهاد اواز پورته کړئ. صلاح الدین ایوبی ته احوال واستوي چې د شام کومکی پوځونه سمدستي بیرته راواستوي او په راتلونکي کې د دمشق د فرمان او حکم لاندې خپل ژوند تیروي. خو ورونو کله چې د سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله استازي د شام څخه د پیغام منفي ځوابونه راوړل، نو هغه سمدستي خپل خاص سلاکاران او د جاسوسي ادارې مشر علي بن سفیان له سلطنت سرتیرو سره د حالاتو د معلومولو لپاره د سوداګرو په شکل شام ته واستول تر څو د هغه ځای حالات په خپلو سترګو وویني او د راتلونکي لپاره پلان جوړ کړي. ورونو اوس به له علي بن سفیان سره د شام په لوري باندې سفر پیل کړو. علي بن سفیان 100 کسان غوره سرتیري جاسوسان له ځان سره ملګري کړي او د سوداګرو په شکل په اوښانو او اسونو باندې سپارل او د دمشق په لوري وخوځېدل. هغوی وخت نه ضایع کاوه ځکه چې حالات ښه نه وو. هغه په لاره کې ډېر کم وخت تېراوه او نور پرله پسې سفر کاوه. خو ورونو یوه شپه په داسې ځای کې د اسونو څخه ښکته شول چې هر لوري ته شین کښت او هر لوري ته غونډۍ غونډۍ وي. لکه څرنګه چې دوی سوداګر نه بلکې پوځیان وو، نو د هغو په حرکت ناسته پاسته کې هم ډسپلین او ادب موجود و. علي بن سفیان درې تنه سرتیرو څلورو لورو ته تر 2-3 میلو پورې واستول تر څو چېرته دښمن نه وي او په ډاډه زړه آرام وکړي. ښي لوري ته چې کوم سرتیري تللي وو هغوی د یوې غونډۍ لاندې شین چمن ولید چې ځای پر ځای پکې د خرما ونې ولاړې وې. هلته څو مشعلونه رڼا کوله. د هغو په رڼا کې 6 تنه نارینه او 4 تنه ښکلې نجونې تر سترګو کېدې چې د هغوی په منځ کې اور بل و چې په هغه اور باندې غوښه کبابوله او په پیالو کې یو شی ښکل، ممکن شراب و. په څنګ کې څو اسونه او اوښان هم ولاړ وو چې د هغو تر څنګ ډېر سامان او ټک پوک پروت و. د شپې په چوپتیا کې د هغوی د خبرو، خندا او بې حیا حرکتونو څخه څرګندېده چې دوی مسلمانان نه دي. سرتیري بیرته راغلل او علي بن سفیان ته خپل لیدلی حال بیان کړ. نو علي بن سفیان هغه لوري ته روان سو. کله چې غونډۍ ته پورته سو ویلیدل چې د غونډۍ یوې ډډې ته د دوی تر څنګ 2 تنه چې خپل سر او مخ یې پټ کړي
هغه هم هغو نجونو او کسانو ته ګوري او بیا په خپل منځ کې خبرې کوي چې له هغوی څخه یوه یې وویل دوی عیسایان دي ځکه تورې یې سمې دي او عام مسافر هم نه دي. یو بل یې وویل موږ 8 تنه دوی نیولی شول. هغه بل یې وویل هغوی به د خوب په حالت کې وژنو. نجونې سامان او سپرلي به یې له ځانو سره بوځو. دواړه د خپلو ملګرو پسې روان شول. خو علي بن سفیان بیرته راغی او خپل څو ملګري یې له ځانه سره کړل او په هغو پسې روان شو. کله چې غونډۍ ته ورسېدو ګوري چې غلو 2 تنه وژلي او 4 تنه د 2 نورو سره په جګړه بوخت او نور یې دا هڅه کوي چې نجونې په آسونو باندې سپرې کړي. په دې حالت کې مسلمانانو سرتیرو پرې حمله وکړه او نه واړه یې ووژل. خو بیا یې نجلۍ راوړاندې شو او د مرګ د خولې نه یې د خلاصون په سبب له علي بن سفیان څخه مننه وکړه. خو کله چې جګړه ختمه سوه یوې بلې نجلۍ له علي بن سفیان څخه پوښتنه وکړه چې له کوم ځای څخه راغلي او کوم ځای ته روان یاست. علي بن سفیان وویل له کوم ځای څخه چې تاسې راغلي یاست له هغه ځای څخه موږ هم راغلي یو او کوم ځای ته چې تاسې ځئ موږ هم هلته روان یو. زموږ کار مختلف دی خو منزل مو یو دی. هغو نجونو یو تر بله وکتل او حیرانې سوې. بیا علي بن سفیان ته په ځیر ځیر کتل. علي بن سفیان وویل تاسې ولیدل چې په کوم مهارت ډاکوان ووژل سول؟ آیا کوم عادي کاروان داسې کار کولی سي؟ آیا دا د روزل شوي سرتیرو کړنه نه وه؟ بلې نجلۍ وویل تاسې مسلمانان پوځیان یاست؟ علي بن سفیان ځواب ورکړ موږ صلیبي پوځیان یو. نجلۍ وویل تاسې موږ ته صلیب ښودلی شئ؟ علي بن سفیان ټولو ته وکتل او بیا یې وویل تاسې موږ ته صلیب ښودلی شئ؟ نه هېڅکله یې نه شئ ښودلی ځکه د کوم کار پسې چې روان یاست هلته صلیب د ځان سره ساتلی نه شي. رښتیا ما ستاسې څخه د نوم پوښتنه ونه کړه او خپل نوم مې هم درته ونه ښود. علي بن سفیان ځواب ورکړ یوازې دومره درته وایم چې موږ د یو منزل مسافر او هم دا راته معلومه نه ده چې له موږ نه به کوم یو خپل وطن ته بیرته ځي. نو ای هم سفرو لکه څرنګه چې یسوع مسیح موږ ستاسې د مرستې لپاره راولېږلو دا یې نښه ده چې تاسې په سمه لار یاست او بریالي به شئ. د سلطان نورالدین زنګي مړینه د دې حقیقت نښه ده چې په دنیا به د صلیبیانو حکومت وي. د مسلمانانو کوم حکمرانان چې پاتې دي هغه به هم زموږ په جال کې نښلي. زه تاسې ته دا نصیحت کوم چې ثابت قدمه پاتې شئ. ای نجونو ستاسې کار تر ټولو خطرناک او مشکل دی. ستاسې قرباني یسوع مسیح هیڅ وخت نه هېروي. موږ نارینه په مرګ باندې د دنیا له مشکلاتو څخه خلاصي وو او تاسې د خپلې ابرو په قربانۍ باندې. ورونو علي بن سفیان د خپل فن استاد او په ژبه کې داسې جادو چې ټول حیران کړل او په خپلو ژبو یې اقرار وکړ چې دوی روزل شوي صلیبي تخریبکاران دي. یوې نجلۍ وویل زموږ مشر ووژل شو او موږ ړانده پاتې شو. خو علي بن سفیان ورته تسلي ورکړه او ویې ویل زه ستاسې هر ډول مرسته کولی شم. تاسې خپل مقصد راته ووایئ. خو د هغو صلیبیانو څخه یوه سړي د 2 سالارانو نومونه وښودل او بیا یې وویل دا نجونې هغوی ته د ډالۍ په توګه وړاندې کول او بیا د هغوی لارښوونه کول چې صلیبیان هغوی دښمنان نه ګڼي. علي بن سفیان وویل ستاسې او زموږ مقصد یو دی. موږ ته راسپارل سوې دنده دا ده چې کوم مسلمان چارواکی د صلیب د دښمنۍ څخه لاس نه اخلي د هغوی وژل حتمي دي. خیر ورونو دا شپه هم تېره سوه. سهار د علي بن سفیان په مشرۍ دا کاروان دمشق ته روان شو چې ورسره صلیبیان او په سپرلیو کې د ډاکوانو آسونه هم زیات سوي وو. علي بن سفیان صلیبیانو ته وویل تاسې زما کسان ښه نه پېژنئ نو له هغو سره خبرې اترې مه کوئ ځکه په دوی باندې کله نه کله د دین جذبه غالبېږي. بله ورځ دا کاروان دمشق ته داخل شو. د علي بن سفیان په هدایت کاروان د سرای په ځای په یو میدان کې خیمې ووهلې او خلک له هر لوري څخه ورباندې راټول شول تر څو مال دوکانو ته له رسېدو وړاندې واخلي. علي بن سفیان خپلو ملګرو ته وویل چې د مال په خرڅلاو کې له تلواره څخه کار مه اخلي او څو تنه ښار ته لاړ شي له خلکو سره خبرې اترې وکړي چې د نویو حالاتو په هکله هغوی څه نظر لري او هم دغه صلیبیان چې موږ له ځانه سره راوستي تر خپلې څارنې لاندې ساتي. کوم کسان چې بیرته راغلل خپلو قومندانانو ته یې وویل د زیاتو خلکو دا نظر دی چې اوس پرته له سلطان صلاح الدین ایوبي څخه بل څوک دا حالات نشي سمبالولی. زموږ امیران او سرداران د صلیبیانو ګوډاګیان شوي دي. که هغوی ته واک پاتې شي نو د اسلامي امت دې علامت شي. علي بن سفیان د یو سالار توفیق الجواد کور ته ورغی. هغې هم تود هرکلی وکړ. بیا د خوراک او څښاک په دسترخوان باندې وویل قاهرې ته ډېر د خفګان خبرونه راځي او زه د هغه د تصدیقولو لپاره راغلی یم. توفیق الجواد وویل ټول رښتیا دي. زما ګرانه وروره تاسې به ورته کورنۍ جګړه وایي خو
خو د صلیبیانو د مخنیوي لپاره باید سلطان صلاح الدین ایوبي لومړی په دمشق باندې یرغل وکړي. علي بن سفیان وویل که له قاهرې څخه پوځ راشي نو د دې ځای پوځ به ورسره مقابله وکړي. توفیق الجواد وویل تاسې د یرغل کوونکو په څېر مه راځئ، بلکې سلطان صلاح الدین ایوبي د دا ښکاره کړه چې د خلیفه د تعظیم لپاره یې څه ټولګي له ځانه سره راوستلي. که د چارواکو نیت ښه وو نو هرکلی به یې وکړي او که نه خپل عکس العمل به څرګند کړي. تر کومه چې پوځ دی نو زه په ډاډ سره دا وایم چې دا پوځ تاسې مقابله نه کوي بلکې ستاسې ملګرتیا به کوي. یوازې امیران او د هغوی ځانګړي ساتونکي د خپلو ګټو په خاطر د سلطان صلاح الدین ایوبي سره مخالف دي او د هغوی شمېر ډېر کم دی. خو دا په ذهن کې وساته څومره وخت چې ضایع کوئ همدومره د پوځیانو د جذبې د وژلو کوښښ کیږي. علي بن سفیان وویل د خلکو جذبې ته چې زه ګورم نو رب العالمین به کامیابي راکړي. توفیق الجواد وویل قوم دومره زر نه بې حسه کیږي. د کوم قوم چې زامن شهیدان شوي وي هغوی هېڅکله دښمن نه معافوي، خو له حکمرانانو سره داسې پلان دی چې قوم او پوځ پکې ووژني. اوس د قوم او پوځ ترمنځ د نفاق تخم کرل کیږي. علي بن سفیان وویل زه د شهید سلطان نورالدین زنګي د میرمنې لیدل غواړم. هغې سلطان صلاح الدین ایوبي ته پیغام را لېږلی چې د مسلمانانو د ابرو او عزت د ساتلو په خاطر یو بل قدم هم پورته کړي. آیا دا امکان لري چې هغه دلته راوغوښتل سي؟ توفیق الجواد وویل ولې نه؟ توفیق الجواد خپله خادمه راوغوښته، ورته ویې ویل د خلیفه مور ته ورشه، د سلام څخه وروسته ورته پټ ووایه له قاهرې نه ستاسې د لیدو لپاره څوک راغلي. خو ورونو کوم وخت چې علي بن سفیان د توفیق الجواد سره ناست و د هغه ملګري څه څاروي د بازار څخه اخیستي او بیا له حلالي وروسته یې څه کباب کړي او خوړل او په خپل منځ کې ټوکې ټکالې کولې. صلیبیان هم ورسره ناست وو. هغوی د شرابو سراحي راوړې، پیالې یې ډکې کړې او بیا ټولو ته وړاندې کړې، خو هېڅ چا ورځنې وانخیستلې. خو ورونو صلیبیان هم حیران شول. په دې صحنه کې یوې نجلۍ بلې ته وویل ما ته شک پیدا شوی چې دوی به مسلمانان وي، نو ته خپل پند ښکاره کړه چې دوی څوک دي. نجلۍ د لویې خیمې څخه بیرون لاړه او په قدم وهلو یې شروع وکړه. په دې کې یو سرتیری د خیمې څخه راووت او نجلۍ ورته وویل په ناسته ناسته مې زړه تنګ شو، دا دوه کسان ډېر بد خلک دي، د کوم کار لپاره چې راغلي یم په هغه لاره کې قدم نه پورته کوي، یوازې د بدن څخه د نفساني اړتیا د پوره کولو هڅه کوي. نو زما ستا څخه دا هیله ده چې زما خیمې ته راشي تر څو زما ابرو خوندي پاتې شي. بیا دواړه خپلې خیمې ته ولاړل، دواړه سره کېناستل، یو بل ته په کتلو شول. نجلۍ وویل ستاسې په څېر ښکلی ځوان زما حفاظت کولی شي؟ بیا یې کوچنۍ سراحي راواخیسته او دوه پیالې یې ډکې کړې، یوه یې هغه ته وړاندې کړه او بله یې خپله وچښه او ورته ویې ویل وڅښه. سرتیري وویل زه خو مسلمان یم. نجلۍ وویل که دومره کلک مسلمان یې نو د صلیب لپاره د مسلمانانو خلاف جاسوسي ولې کوې؟ سرتیري وویل ډېر شی ماته راکول کېږي. نجلۍ پاڅېده، د بلې خیمې څخه یوه پیاله راوړه چې په هغه کې شربت و، ورته ویې ویل دا وڅښه. سرتیري وویل په دې کې د څومره حشیش اچولي دي؟ نجلۍ حیرانه شوه خو ځان یې سنبال کړ او ویې ویل ډېر نه، خو دومره چې ته بېخوده شې. سرتیري وویل ولې؟ نجلۍ وویل زه په تا قبضه کول غواړم، که زما خبره بده ونه ګڼې ته خپله توره راواخله، زما زړه پرې څیرې کړه، تا ته بیا ښه معلوم شي. ما تاسې ته شراب وړاندې کړل خو ما شراب ونه څښل ځکه زه مسلمانه یم او دوی په زور له ځانه سره راوستلی یم، د پناه ځای مې هم نشته. سرتیري وویل ته د دوی لاس ته څرنګه ورغلې؟ نجلۍ وویل زه د یورشلم اوسېدونکی یم، زه په هغه وخت کې د 12 کالو وم چې پلار مې د صلیبیانو په استخباراتي ادارې باندې خرڅه کړم او دوی د دې لپاره وروزلم. خو ورونو په دغه حالت کې چې دغه صلیبي نجلۍ دغه مسلمان ته خبرې کولې بیا د سرتیري لاسونه ونیول او په زړه یې کېښودل، ورته ویې ویل ته هم مسلمان یې، راځه وتښتو، کوم ځای ته چې ته غواړې زه در سره ځم. ورونو د علي بن سفیان د ادارې غړی هوښیار انسان خو د نجلۍ تر تاثیر لاندې راغی. ورته ویې ویل که ته د زړه له کومې په خپلو کړو پښیمانه یې نو زه تا ته ډاډ در کوم چې په موږ کې یو هم د صلیبیانو جاسوس نشته. موږ ټول د مصر د پوځ د استخباراتي ادارې غړي یو، ستا حفاظت به کوو او زه خپل قومندان ته وایم چې تا د هغوی څخه جلا کړي. خو ورونو په دغه حالت کې غټه غلطي له دغه مجاهد څخه وسوه چې راځي صلیبي ته ووایي. نجلۍ وویل ته هم شه زه ګورم چې زما ملګري ویده ده او که نه. خو ورونو هلته بیا علي بن سفیان د توفیق الجواد په کور کې د شهید نورالدین زنګي مېرمنې ته انتظار کوه چې مېرمن رضیعه راغله.
نو تور پوړنه په ځان را چاپېره کړی و او د علي بن سفیان په لیدلو سره یې له سترګو اوښکې روانې شوې. هغې وویل په اسلامي امت باندې اوس داسې وخت راغلی چې مسلمان خور او ورور هم سره په پټه او غلا ګوري. بیا علي بن سفیان د هغې څخه وپوښتل د نوي حالاتو په هکله ستاسې د ژبې څخه څه اورېدل غواړم. میرمن خاتون وویل علي وروره زه هغه انسان ته په زویولي باندې شرمېږم چې د چارواکو لاسپوڅی جوړ شوی دی. قومي غیرت د صلیبیانو په قدمونو واچاوه. دا به تا ته معلومه نه وي. شهید نورالدین زنګي د صلیبیانو پادشاه رینالډ د بې شمېره پوځیانو سره نیولی و. هغه به ویل که ژوند را سره یاري وکړه دوی به په هغه څه بدل کړل چې د صلیبیانو ملا پرې ماته شي. خو افسوس چې زما زوی هغوی پرېښودل. کله چې ما ورڅخه پوښتنه وکړه چې د هغوی په بدل کې مسلمانان د هغوی له پنجو څخه خلاص کړل نو هغه ویل موږ په بندیانو څه کوو نور جګړه ختمه شوه. ما ورته وویل ته بیا د خپل پلار قبر ته لاړ نشې. که زه ژوندی وم او ته مړ شوې نو په هغه هدیره کې به دې خاورو ته ونه سپارم چې ستا پلار پکې ښخ دی ځکه دا د هغه شهیدانو هدیره ده چې د صلیبیانو په لاسونو تر خاورو لاندې پراته دي. ما د هغو چارواکو سره لیدل کتل وکړل چې په خپلو لاسونو زما زوی لوبوي. هغوی زما ډېر احترام کوي خو زما خبره نه مني. صلیبیانو خپل حکمران او بندیان یې خلاص کړل. دا د هغوی عمل و چې د مسلمانانو په مخ یې څپېړه ورکړه. زه په دې حیرانه یم چې په قاهره کې ناست کسان څه کوي او هغه ولې دلته نه راځي. علي وروره سلطان صلاح الدین ایوبي ته ووایه ستا خور د غم په ټغر ناسته ده او تر هغه به تورې جامې اغوندي تر څو ته دمشق ته رانه شي او دې ایمان پلورونکو ته ونه ښایه چې دا خاوره یوازې د مسلمانانو ده. زما وصیت دا دی چې ما په دې تورو جامو کې خښه کړي او د قیامت په ورځ به د الله تعالی او خپل خاوند په وړاندې په سپین کفن کې راپورته نشم. وخت مه ضایع کوئ. هر څومره چې تاسې وخت تېروئ هغومره حالات خرابېږي. تاسې ویره مه کوئ. د دمشق او شام خلک به ستاسې هرکلی کوي. پوځ به ستاسې سره یو ځای کېږي. یوازې څو کسه غداران به مخالفت کوي چې د هغوی پروا کول نه دي پکار. هغوی به په خپلو کورونو کې انشاء الله مېرمنې لورګانې او خویندې ووژني. که اړتیا وي تاسې زما زوی ووژنئ او دا هیر کړئ چې دا د سلطان نورالدین زنګي شهید او رضیع خاتون زوی دی. خو اسلامي امت د هغوی له شر څخه خلاص کړ. ورونو د اسلامي مجاهد خور غیرت همت او مړانه ته ښه پام وکړئ چې د اسلام د لوړوالي په خاطر باندې خپل زوی پروا نه کوي او وایي چې مړ یې کوي خو چې د اسلام کلمه لوړه وي. هغې علي بن سفیان ته پسې وویل سلطان صلاح الدین ایوبي ورور ته مې ووایي چې د الله تعالی په خاطر زر تر زره شام ته ځان راورسوه که نه بیا به د قیامت په ورځ د مسلمانانو لاس او ستا ګرېوان وي. ورونو هلته بیا صلیبي نجلۍ خو د علي بن سفیان د استخباراتي ادارې د غړي نه دا معلوم کړل چې ټول سرتېري مخلص مسلمانان دي. خپلو ملګرو ته یې وویل زر تر زره کوښښ کول پکار دي چې د دې ځای څخه ووځو. یو تن د سرای په لټه پسې ولېږل شو ځکه چې دوی دې سیمې ته نه وي راغلي. نو هر څه ورته نااشنا وو او شپه هم تیاره وه. نو ګرځېده راګرځېده خو په ګرځېدو راګرځېدو کې یو تن په مخه ورغی چې په سر باندې یې څادر اچولی و. هغه ته یې وویل ما ته سرای راوښیي. ورونو دا صلیبی هغه کس ته وایي چې ما ته سرای راوښیي. هغه ورته وویل سرایونه خو د ښار بل لوري ته دي. تاسې اوس د سفر څخه راغلي یوازې یاست او که نور ملګري هم در سره دي. صلیبي وویل موږ د سوداګرو د قافلې سره راغلي یو خو موږ سره نجونې دي او هغوی په خیمې کې آرام نشي کولی. سړي وویل دا ښه کار دی خو تاسې له ماښام څخه وړاندې باید دا کار کړی وای. زه ستاسې مرسته کوم له دې امله چې تاسې په ښار کې مسافر یاست او بیا ونه وایي چې په دمشق نجونې په میدان کې شپه تېروي. هغوی دواړه د کاروان په لور روان شول. کله چې ورنږدې شول نو صلیبي وویل ته دلته تم شه موږ راځو. بیا د خیمې په منځ کې ورک شو او خپلو ملګرو ته ورغی. هغوی ټول ویښ وو یوازې هغه سرتېری ویده و چې دوی ته یې راز ویلی و. ورونو صلیبي خپلو ملګرو ته وویل تلوار وکړئ خپل هر څه پرېږدئ موږ به ځانونه چارواکو ته ورسوو دوی به سهار ونیسي. خو ورونو کله چې مخکې ژمنه شوي ځای ته ورسېدل هغه سړی نه و خو د اوښانو تر شا ورته خلک راپورته شول او محاصره یې کړه. بیا ورڅخه پوښتنه وکړه کوم ځای ته مو د تللو اراده وه؟ خو نجلۍ ورته دروغ وویل. علي بن سفیان پوښتنه وکړه هغه کس کوم یې و چې د سرای په لټه پسې تللی و؟ یو صلیبي وویل زه وم. علي بن سفیان وویل د چا نه چې تاسې د سرای پوښتنه کوله هغه زه وم. ورونو د علي بن سفیان رحمه الله زیور دلته بیا ښکاره سو. هغه پسې وویل د الله جل جلاله فضل
چې زه د توفیق الجواد د کور څخه بیرته د خپلو خیمو په لور روان وم. په سر باندې مې څادر اچولی و او تیاره وه او تاسې ونه پېژندل. نور د تېښتې کوښښ ونه کړئ. غوږ شئ، ستاسې روزنه ښه نه ده شوې. آیا جاسوس په داسې لارو کوڅو کې ګرځي راګرځي؟ آیا جاسوس د پېژندګلوۍ څخه پرته خبرې اترې کوي؟ یو صلیبي وویل. آیا تاسې زموږ د پوهې، هوښیارۍ او مهارت ستاینه نه کوئ چې موږ د یو تن څخه ستاسې اصلیت معلوم کړ؟ دا د قسمت لوبه ده چې تاسې بریالي شوئ او موږ ناکام. علي بن سفیان وویل. تاسې ما ته هغه انسان راوښیئ چې تاسې ترې راز اخیستی. صلیبي نجلۍ وویل. هغه په خیمه کې ویده دی. علي بن سفیان نیمه شپه د خیمو د پرانیستلو امر وکړ او د شپږو خیمو په منځ کې صلیبیان وتړل او په اوښانو یې بار کړل. سهار د لمر راختو سره کاروان بیرته د قاهرې په لور وخوځېد. خو ورونو، کله چې دوی د دمشق له سیمې څخه ووتل، هغوی خیمې پرانیستلې. صلیبي نجونې یې په اوښانو او نارینه یې په اسونو سپاره کړل. صلیبیانو د خپل خلاصون لپاره ټول سپین او سره زر وړاندې کړل، کوم چې د چارواکو د خپلولو لپاره یې راوړي وو. خو ورونو، علي بن سفیان او ملګري ورته وویل، د دې شیانو د راوړاندې کولو ضرورت نشته. دا خو هسې هم موږ ټول غنیمت له ځانه سره نیولي دي. اوس څښتنان تاسې نه، موږ یو. ورونو، دا چې علي بن سفیان رحمه الله به دوی قاهرې ته څه ډول رسوي او د دمشق لپاره به علي بن سفیان او سلطان صلاح الدین ایوبي رحمه الله څه ډول پلان نیسي. ورونو، دې او د دې ته ورته پوښتنو ځواب به سره له ګټورو جهادي تفسیرو پر روانو برخو کې واورئ ان شاء الله تعالی. د 9 اتیایمې برخې پای.